بسم الله الرحمن الرحيم. بس دو غطا راکوشو مانی مدرسه تا و سو کوڑی پا ترابو سو شرک چار تای کرا مجیدونو سیٹی لی بدری و زیون تابو کهیری کو سیو کلی اغا دی بس آلا دی اغا قبول منظور کی چاچی سا اغا کڑی دی جمعتونو مدرسو دی پارا اغا دی پارا کو کوشش کو چی شیش میلوشی هرزان میلوشی و میاری بی چی درمو دا پاری کارو کی بس دو سو او سو ټول ډیټیل نو ان شاء الله خبرو مو سره به وسی دې دې ان شاء الله بس په یو تر ورسې دې دا به وځو ته خپلې په تر ورسې ان شاء الله راون دې نو دا تاسو ریګارډینګ کوم چې ټول پورا ډیټیل ان شاء الله دې دې یو څه یار سا کوڑی تا راور سید ان شاء الله او د کوڑی بازار ده تو یا کوڑی بازار ده دلتا پر موږ د سرولو چې له ریټ کې مشوي یو پایدارم بیو او ما مطلب دا وی چې زید کور وشي کنه تاپ لے خالی بیک گراؤنڈ میں بھی ہو غانی ہو دو دس ایسے مرکز دے یہ اسلامی کی تو بنو پرمجین دو زمین دو کوڑے ہر چاہتا پتہ ہے دیو اخبار تاریخ تھے دے کوڑی بازار دے یہ تر رو دی دو کون سا وہ ان شاء اللہ سودا کو بچے پیسہ آگاہی بے ٹول ڈیٹیل نمو یو مدو دل دا ان شاء اللہ میں سودا کو دے دے پی جنگلو دکان دے وہ دے دل تک جگن دے نہ دے مدرسو جمعتونو دا واسا دے پورا رعایت کی مکتبہ علمیہ دو فتو دے علمیہ دو دکان دے اس مسا رہو سے زبی انشاءاللہ دے چی پر مجدینو وغا رہو دین بے بو آغی سے اس را پر مخی شہمہ بسم اللہ الرحمن الرحیم دو دو سو دانی قرآن مجید دنیا خ اعلی رنگین چاپ مزیدار دا یو قرآن مجیدونو سید سپارو سیٹ اعلیٰ خا تم چپکی گئی بالکل اعلیٰ چپ صحیح صحیح خا ہے نا بالکل بشرا چپ اعلیٰ دا دعا اعلیٰ قرآن ٹوٹل سو دی قرآن مجیدونو دو سو دانی دی دو سو دانی اس سے قائدی شوی اس سے قائدی دو سو قائدی دی سپارو سیٹ بچ اس کو میں ضرورت چکم لاگی گیا نا سامانو ضرورت سامانو اور تجھے کم دے گا انشاءاللہ تعالی اس بور ورسہ والتا کی بند تا خیر بیا بیا ہوا او بس خدا دو پورا شو ہاں وا دا پای مو والا نور اشل ہے غاٹو تو کولا قابل ہے غاٹو تو کولا دا صحیح شو او بس وہ غاٹو تو کولا کرم مجید دو شل دونے لاگی ہاں بالکل صحیح دو دو کور سے شل دونے دو بیلی کا دو بیلی پیک کا صحیح دو بیلی پیک بس صحیح شو صحیح دو کی دو شل شل دونے ہاں شل شل ریات بگی واغورا جمعات تا ہے ہاں او یاڈی جمعات تا ہے اڑون بس تو تو بگی آغامی لوی اخفل براخا صدقاو بگی توم کیجی گنا او دو رسی شو خواہ دو لاکھ اٹھار ہزار زیتی بھی خدا بگی آئے بگی ریائی تو کلو بدا ٹولو آر صدیو شو بس یار چدی یلا دی قبول منظور کی چاچ پدی کسیم را تاو نو کلو بس دو یاگ کنٹر دے دو یاگی حساب دے صحیح شو مدرسے خیر ویسا بھی ان شاء اللہ سب دو کا یا کڑی نے روانگی شو خیر سر کڑی علامات دو اکان یا دو بازار اسی نے بازار والے اکان یا مدرسہ دیں گے
دوی مرکز دی دی وینه دی کی سودوم شاوشی پایدار یو کوپی رعایت یو ډیر زیات رعایت یو کولای دی ته دی اجر ورکی ډیر کوپی رعایت یو کو سره 4000 دی پوسټ رعایت یو کولو بالکل یو په ټیم پکې وشوي او پر مجیدونو وشو غاټو ټکو ولا وشو ضرورت نو دوی چې څومره وو او شو نور چې هلته کې خیری ورسو په مدرسې کې به دوی درې خبرې کوم هغه ولسه بس هغه غواړي موسر اوسي الحمدلله خسري په طرف روان یو خسري مدرسې کې په کورمجیدونو امیر کوو د منظر په تلفون شیلو څومره خسته هغه ده یخه ولګي مزدیګری دی شرم یو څه مونکي کې روان ښه دوه مونکي د خسري په طرفه ډېره زبردست ونه ځینې دي منظر خسري په طرفه خرس روان دو پروس خټک حجره مونکي شریفي ښه هغې سه دو هغې سه ورته کې تېریږو سابق وزیر اعلی وزیر دي په دو حجره ده مونکي شریف کې دي بل رور دغه د مارکیټ ته لکت ښه دی هغه دو مونکي شریف ضعیف شره بیا به هغه ځای کې مدرسې پورې به رحمان رحیم زه هغه مدرسې ته رولو انوار القران دته چې دته راورسېدو خیسری انوار القران مدرسې ته اکړو مجیدو موږ اخستلی وو اکوړي کې نو دومو اکړو شیرو سلای سترګه په سترګه ویډیو دینه کړی وو مو سره بیچارو بیتاو کو چې دته کور مجید اورسه سید دی سید دی کې کوری دی غیلو دین دوډاک ګوره ماشالله تو دې کې چې چاسم راتاو کړه الله دې قبول منظور کی دو بس خیر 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 ضرورو پکې او له کون پکې ورولم او سر کور مسجد دې دیش مو سر سپټې وی قائدې وی او شل کور مسجد چې کوم دې کلی جمعات دی دو مشومو دې کوپی ستره مدرسه ده انوار القران قیصری کې دې بس دو هغه ورسېدو کور مسجد نو دین مزګار ټیم دې وروتلی وو دغه دوی دوی نیمه بجې کې کلی وروتلی وو دوی ان شاء الله بس اکوړي کې مساوته کا دا مو کولو او سبي کلی جمعه شي سدو سدو شو نو دوا سو کور مجید نو خیر سره او س پټې وی کای دی دین دو نو سل بده ته شي او سل بغه ته شي او شل 220 تی تقریبا ټوټل سره قاعده سره دو به دې راشه مزه غاړه دین په ګوډی نه کوزې سل به بل تیرو چې تا غاړه دې کې کورې ده ابو هغه ته کی او سبې دې راشه اندور سم راغټه غټه ده په دې کې دوه شومون سبا کې افیزون ته نخیږي الیمون ته نخیږي دین دو نو دې کې بیا خلک وې ساوي چې چا دې ته دو سولات جوړ کو دو غاړه کو چا زمند ټوپو کو چاو تا اوزو چت کو دې کې یقین شیرو غریب پکې کردار شاد یغی ویډیو کړی او ویډیو می نظر نه تیر شوې مې چې اور بیتاو کا مې ته سامان اورسی دا غل دو مدرسه انوار القران کوپی ستر زید کوپی ستر زید دې ته مې مخکې راغلی الله الرحمن الرحیم دې ټیم کې مونږه جامع انوار القران خیسری کې موجود یو دا مولانا اسعد مدنی صاحب دامت برکات ملال یادې تاسو مونږه راس کو چې الحمدلله ثم الحمدلله دې مدرسې کې دا ټول طلبای کرام کې کدی دي کوم مقیم دي بارانی مسافر طلبای کرام هم پکې دي دلته سبقونه دي دلته چونکه بل ریز ویډیو شی او شر سلام وای الله رب عزت ته تم جزای خیر ویر کی چې چام بده کې منډه تړې مولوی جانی تاون وک او داد اجي صاحب هم کوم دیان راغوي ما سره دیم پکې منډه تړې والی الله رب العزت په بده په دنیا او آخرت کې ویر کی باچس دغه د کړه او قران مجیدونه الحمدلله اعلی چاپ قائدې چې کوم دی سپارو سټ چې کوم دی ضرورتونه الحمدلله چې سمره پوری بس دی کول شو
دی فیملی هغه مره پورې چې کم دی هغه دلته کې وشو. الله رب العزت دې دې بدلې په دنیا په آخرت کې ویر کې دا یو عظیمه صدقه ده، ډېره لویه صدقه ده. قرآن مجید چې کم دی هغه هدیه کول، په دې کې به دا ماشومان سبا کې دینه حافظان جوړېږي، عالمان جوړېږي، څومره چې دی پکې سبقونه یې بیا شاګردان، دا یو نه ختمېدونکې د ثوابونو هغه سلسله ده. الله رب العزت دې دې بدلې چې کم دی د دې فیملی او ټولو مردګانو ته په خپل فضل و کرم سره ورسوي. الله رب العزت دې دې عظیم صدقې په توفیل باندې دې فیملی او مریضانو ته شفای کامله جل مستمره او نصیب کړي، او الله دې په دې باندې مزید د حلال رزق دروازې کولو کړي، او په حلال رزق کې د ورته الله برکتونه واچي، د هر قسمه نقصان او د خسارې نه دې الله رب العزت وساتي. استاد ورته ان شاء الله تعالی بیا هم دعاګانې کوي دلته کې ټول طلبه کرام. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، جزاكم الله خير. بس تغي سرابط نبه جزات ولم دغو مزدگار ایتم ده خزاری مدرسا کی ویلوڑی ما دغیم خبری ہو که ودار سا متوو شیلو دی طول آر سا شیئن مقصاد صرف ترغیب بیرگوانا دا کنی دو موجم پتم کویشو چې صدقه بهترین صورت دغه چې په ولو سمیر کې چې بل نه خبر نه وي، خو ترغیب په شکل کی غته وی کې ته ترغیب ورکې چې بل بل دام ته نه هغه اوچته کې بل بل دام کې دا شوکر پیدا شي چې عام یاله په کلام کې صدقه او کې دې مشمونو فکر وکي، بلکې بل دام کې دغه سی حساب سمو علما کرام نه ورېدلی چې بنده دغه سی حساب سره کوي چې ترغیب دې پر دا ویډیو مقصد یې مې صرف ترغیب ورکونه وي، اواز چې ته ترغیب ورکو او کوشش کوو چې بل بل دام ته پیدا اوچته کې بل په داسې ځایونو کې خپل سرمایه ولکې بل اوس دوه خبره وکړم چې خپل سرمایه چې رشړې پچا باندې اند اعتماد ما کوي، دا بلایند ٹرسٹ نه وي، اچا باندې ما کوي خپل سیز تپوس کوي، خپل سیز تپوس کوي چې تاسو شایسته دې ځای کې ته ورسېدو که ونه رسېدو. نو بس دغه مې ته خواسته، ټولو ته مې ته خواسته چې خپل سیز تپوس کوي، که په جومات کې ویر کوي، که په مدرسه کې ویر کوي، که وریجې کوي، که یتیم ته ویر کوي، که یسیر ته ویر کوي، که بیمار ته ویر کوي. نو او دا ما چې د پلانې سره ایماندوره نو دغه دا شایسته زیته ورسو نه ی خپل سیز په قاعده تاسو کې او په مزدیګار دی یا لا په دې ش لکه کور بوته یم جماعت پکې د مدرسې پکې حوال خو دی الله ټولو ته ہدایت پیر کی چې ټولو غشي او کسو غلط کور کوي غلط هغه کې نو الله دی وی کسو کې چې غلط هغه کې صرف دم راته یم چې خپل سیز تاسو کوي. بس دغه مو خواسته نور مې سم مقصد نه او دا په دې بدن هغه باندې خصوص چې ته اوسه بس الله دې او داسي زوینو کې لکه خپل سرمایه لګوي دین دوه مشومون دي دا ټول مزدګار دي دو په دې کې درس کوي دو بس دا هغه مې تم ټول د دغه خواسته به به ان شاء الله بلې ویډیو سچې دا حاضر شم مخاوي الله دې ټول صدقات خیرات قبول کړي چې څومره په دې کې سکه سم ته تاونه مې سره وکړو بیا به ان شاء الله راشم. خو دا مې ټولو ته دغه خواسته دا پیغام دی چې څوک چې ته اوسه نو یې نیکې ګټنې کوشش کوي، الله یې دوی الله رسول صلی الله علیه وسلم په تورو طریقو باندې زندګۍ ترې دغه ګاټه ده مینټ پاتنه لګي دغه ګاټه ده. او بس زید نه زید په نیکې کې جلدی کول ده. بس دغه ټول ته دعا سلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.